बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 11। बायोलॉजी का चैप्टर 7 है, मतलब कि टॉपिक है पंजाय एज रीसाइक्लर। दादे खबर मतलब दादे जी द पंजाय द वजह जोंगा पर एनवायरनमेंट के यूसेस चले अगर रीसाइकल की अगर यूसेस पर एनवायरनमेंट की चले चुल्ले संगे चुल्ले ज्यादातर जोंग सरा ची कंप्लीट ऑर्गेनिक मैटर ही दागे द जिस्म ना यूसेस रवाली द पंजाय ले की दटिक ऑर्गेनिक मैटर चले द माते रा माते द खुरी د دوی د جسم نه یوسیز راوالی هغه د انوایرنمنت لور کې نه انوایرنمنت کې باقی چې کوم ژوندۍ ارګانیزم می دوی استعمالوي نو دغه د موږ وایو ریسایکل پرنسپل ډیکمپوزرز ان بایوسفیر د ځمکې په مخ باندې چې کوم ډیکمپوزرز دي د ټول نه میجر هغه زوم سره پنځای ډیکمپوزر ډیډ ارګانیک میټر چې هغه زوم سره ختمي هغه خوري بالکل نو دغه د موږ وایو ډیکمپوزر او دا به کوم چې کینی بایوسفیر چې په کوم ځای کې زموږ سره لایف ته نو په هغه ځای کې زموږ سره د زموږ سره موجود دي لیس سپروپایټس آر مور ان نمبر سپروپایټس مطلب دا دی چې پنجای زموږ سره بډډ ارګانیزم نه خوراک اخلي نو د پیراسایټ په مقابله کې سپروپایټس زموږ سره ډیر دي په پنجای کې چې کم پیراسایټ دي د هغه په مقابله کې سپروپایټس ډیر دي خبر مطلب څه دی چې د پنجای زیاتره سپیشي دا دي چې هغه د ډډ ارګانیک میټر نه خپل خوراک کوي پنجای دیټ گروز انډډ ارګانیک میټر د سپروپایټ مطلب څه دی په دې ریټ کې مدا لیکل دي چې هغه پنجای چې هغه د ډډ ارګانیک میټر نه خوراک کوي نه هغه ته موږ څه وایو سپروپایټ دا خبره بیا ساتي ریلیز اف ترانزیس فار سرکولیشن ان ایکو سیستم د سپروپایټ سپروپیټ پنجای زوم سره دا چل کوي چې ریلیز سبسټانسز دا چې کله یو ارګانیزم مړ شي د هغه جسم چې دا کله خوري نو د دې جسم نه داسې سیزونه راوباسي ریلیز کوي چې هغه په ایکو سیستم کې سکه سرکولیشن کې مطلب دا دی چې هغه چولی لکه پرس کې دا زوم سره کاربن ډای اکسایډ چې دی هغه ریلیز کوي د ډیډ ارګانیک میټر نه کاربن ډای اکسایډ راوباسي واټر راوباسي انرژي راوباسي نه هغه په انوایرنمنت کې په ایکو سیستم کې سکیږي هغه چولی وس پرس کې ډیډ ارګانیک میټر دی نو دا پنځه سخو څنګه خوري نو دی هاف ا ویری پاورفل انزایم ټو بریک داون ټب مټیریل لایک لیگنین ان وول وس زوم سره کوم پنځه چې دا چې کله دی یوسیس خوري نه هغه هایډرولایټک انزایم چې دی راپری دی هغه هایډرولایټک انزایم دا چل کوي چې زوم سره د ارګانیزم چې دی دا هغه چې ماته را ماته هغه دا هغه بریک ډاون کوي لکه څنګه پرس کدا زوم سره یو لرګي خوري نو بل لرګي کې یو ټپ مټیریل دی چې هغه ته لیگنین وایي نو د دې د مادهولو لپاره دا پنجای دا چلو کې سپروپټیک پنجای چې هایډرولایټک انزایم را بری دي لیگنین بالکل مات را مات کی نه غجدې بیا استعمال کوي سبسټانسز ریلیز آر یوز بای انادر ارګانیزم د دې خبر مطلب دا دی چې سپروپټیک پنجای رااله ډیډ ارګانیک میټر یو خړو د دې ډیډ ارګانیک میټر نو بس سیس چې هغه بهر راوځي لکه ماته اوس کاربن ډای اکسایډ وی نغه به زموږ سره نور ارګانیزم چې هغه به زموږ سره استعمال د دې جنریشن مطلب دا دی لکه زو کاربن ډای اکسایډ خبرو کوم نو دا کاربن ډای اکسایډ چې د ډیډ ارګانیک میټر نو راوځي نو دا به څوک استعمال کوي پلانټ به استعمال کوي یا چې راتلون کی کم سپیشي دی هغه به استعمال کوي لوم سره لیوینګ ارګانیزم سو پنجای آر کا ریسایکلر نو دی پنجای نو سمجه کی کی ریسایکلر لکه دوی یوسیس پر انوایرنمنٹ کې چې وای چولو ارګانیزم استعمال لکه زموږ سره کاربن ډای اکسایډ شو کار کلینرز وچ آر ٹرم اس سکیونجر نو ډیډ ارګانیزم دوی د دې ځمکې نه ختمي نو دوی لپاره یو سپیشل ټرم په ویل استعمالي کی چې هغه ویل کی سکیونجرز په دې کې بل هډینګ زموږ سره دی پنجای اسپورټ سپویلر دغه خبر مطلب دی چې پنجای زموږ سره خوراک چې کلس ښا کی دا خوراک زوم سره څنګه څخه کیږي بلې خوراک د سس سیزن پرې دی بدن باندې اثرات سي نو پنجای ډیسټرایب وډ ویچ ار ناٹ پریزرو پراپرلی نو پنجای هاغه خوراک زوم سره څخه کوي چې کم خوراک زوم سره پټ نه لکه تاسو ترکاری راوسته بلوخي کې پرتا ده هغه پټ نه ده یا تاسو روټي چې ښکار کوي خو ته نه باغی وني پنجای خپل گروت کوي زیاتره سیزن زوم سره خرابې نه غدا دي بریډ زوم سره روټې شو یا ډبل روټې شو دا غنې علاوه جیمز مختلف قسم سیزونه خلق بروزي کې ډېر زیات استعمالي کوکډ فوډ فخشه به خوراک چې په دلی کې پروت یو پټ نه سر به نه پروت ټوکې به نه پروت ناګلې کې پنجای چې خپل گروت کوي نو پنجای سی کریټس د سبسټانسز ان د فوډ ویچ میکس اټ نو پنجای په دې خوراکونو کې داسې سیزونه ریلیز کی چې هغه د خوراک قابل نه چې کله داسې سیزونه په دې خوراک کې خارجي نو د خوراک سره درې چلونه کوي چې د خوراک زمون سره ان پلیټیبل شي ان پلیټیبل مطلب دا چې خوراک قابل نه ان پلیزنت دی بد بوت چې د خيږي او خلکو ته لې شي یو خورینو بل زمون سره کارسینوجینیک چې زمون سره دایو قسم ټاکسین پری دی پوایزنس میټیریل چې هغه د مایکرو ټاکسین وای ناغه د خوراک د سیم کې لشي د خوراک کې زمون سره کینسرس کی ډیر څخه خوراک کی په ورځ ورځ باندې برودی په تیلې چې زمون سره تور شي خوراک زمون سره تور شي او څوک په غلطۍ باندې چې یو خوري یا پای کې چمچ وي یا غي استعمال کی
نو تاسو موږ سره کارسینو جنې کې بل زموږ سره پوایجن سي ټاکسیک میټیریل چې دی هغه بدی سیزون کې زموږ سره پری دی هغه چې موږ استعمال کی کا دا چې ټاکسیک نه چې سړی مړ کی خدا چې ټاکسیکی چې انسان کول می ګړه میده د هر څه دی خرابوي او بالکل چې دی د کټ ته چې هغه پری باسي نو پنجای چې خوراک چې کله ستاشي د پنجای د وجه نجات ډېر زیات نقصان ورکړي نو بلې کې بهړې نه یو پنجای ریسایکلر پنجای اسپورټس پوایل چې پنجای د ریسایکلر څنګه کار کوي او خوراک د څنګه کوي آسان ټایپ کوشش کوي چې راځي نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تھینک یو ډېر مننه.